د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. عمومي خدمتونه د لوی ګټې او د تیرې د خطرونو په منځ کې. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: هو انشأكم من الأرض واستعمركم فيها. هماغه ذات دی چې تاسې له ځمکې څخه پیدا کړي یاست او دلته یې تاسې میشته کړي یاست. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د اسلام مبارک دین د جوړښت او د بیا رغونې، د سولې او د اصلاح دین دی. ټول آسماني رسالتونه په دې باندې راغلي او په دغه بنسټیزو لویو ارزښتونو باندې ټینګار کړی دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. موسى عليه السلام د تلو په وخت کې خپل ورور هارون ته وویل: زما څخه وروسته ته زما په قوم کې زما ځای ناستې اوسه او د اصلاح فعالیت کوه او دوران کارو په لاره مزه. او په بل ځای کې فرمایي: ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب. زه خو اصلاح کول غواړم تر څو پورې مې چې وس رسیږي، او زه چې د څه شي سرته رسول غواړم هغه په ټوله معنا د الله په توفیق پورې تړلی دی. ما پر همغه باندې توکل کړی دی او په هر معامله کې د همغه لوري ته رجوع کوم. بې له شکه چې عمومي خدماتو ساتنه چې دولت جوړوي او دغه په کې پرمختګ راولي، د اصلاح د شکلونو څخه یو لوی شکل دی، ځکه چې د هغې ګټه ټولنې ته رسیږي او همدارنګه د هغه څخه ګټه پورته کول د یو چا ملکیت نه دی او نه هم د یوې ډلې، بلکې دا د ټولنې لپاره ځانګړې شوې وي. لکه څرنګه چې ګټه یې ټولو ته رسیږي، نو همداسې ساتنه یې هم په ټولو باندې لازمه ده، او باید د هغو مفسدینو لاسونه وتړو چې په هغې کې د فساد او د لمنځه وړلو هڅه کوي. همدارنګه هغه څوک چې دغه عمومي خدمتونه سرته رسوي، باید خپلې چارې په ښه اخلاص او مهارت سره سرته ورسوي، ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: یقینا الله جل جلاله خوښوي چې تاسو کې یو څوک کار کوي نو په ښه ډول سره یې سرته ورسوي. د دغه عمومي خدمتونو څخه ګټه پورته کول په داسې ډول سره سرته ورسیږي چې چاته زیان ونه رسیږي، او نه هم پکې فساد راشي او نه هم اسراف. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې نه به چاته ضرر رسوي او نه به څوک پرېږدي چې تاته ضرر رسوي، په دې سره د ټولنې د وګړو ترمنځ همکاري رامنځته کیږي او د خیر او ښېګڼې لپاره کارونه ترسره کیږي، لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. کوم کارونه چې د نیکۍ او د خدای پالنې دي، په هغو کې د ټولو سره مرسته وکړئ، او کوم کارونه چې د ګناه او تیری وي، په هغې کې د هیچا ملاتړ مه کوئ. د عمومي خدماتو ساتنه یو ملي، انساني او شرعي وجیبه ده، او دغه وجیبه یوازې په دې باندې بسنه نه کوي چې ساتنه یې وشي، بلکې په هغې کې د ودې او پرمختګ راوستلو لپاره باید ونډه واخیستلی شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: اووه شیان داسې دي چې د هغې اجر به مړی ته په قبر کې د هغه د مرګ څخه وروسته ورکول کیږي. لومړی دا چې بل چا ته علم وښیي، او یا هم یو ویاله وباسي یا کویه وباسي، یا ونه کینوي جومات جوړ کړي، یا هم قرآن کریم چا ته هدیه کړي، او یا داسې اولاد پرېږدي چې هغه ته د تا ته د مرګ څخه وروسته له تا لپاره بخښنه غواړي. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وینا څخه مطلب چې ویاله وباسي، مقصد دا دی چې د اوبو د ساتنې او د رامنځته کېدو لپاره هڅې وکړي. نو زموږ وجیبه دا ده چې د هغې د پاک ساتلو او د ودې او د پرمختګ لپاره کار وکړو، نه دا چې په هغې باندې تیری وکړو یا هم هغه نور هم تنګ کړو. همدارنګه د عمومي لارو مسله په همدې پورې تړاو لري چې باید د هغې ساتنه وکړو، نه دا چې په هغې باندې تیری وکړو یا دا چې په خلکو باندې هغه تنګ کړو یا دا چې په هغې باندې خزلې واچوو یا د دې تر څنګ نور مسایل.
څوک چې د دې توان نه لري چې د دغه عمومي خدماتو په واد او پرمختګ کې ونډه واخلي، نو لازمه ده چې بل څوک دې ته وهڅوي، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې د خودنې لپاره هڅه کوي هغه داسې دی چې خپله یې سرته رسولې وي، او که د دې توان هم نه لري د هغې د له منځه وړلو او د فاسدولو هڅه دې نه کوي، ځکه چې الله جل جلاله فرمایي ان الله لا يحب المفسدين، الله فساد را ولړون کی هیڅ کړه نه خوښوي. په بل ځای کې فرمایي والله لا يحب الفساد، الله هغه ذات دی چې هیڅ کله فساد نه خوښوي. همدارنګه په موږ ټولو باندې لازمه ده چې د هغې ساتنه وکړو او هغه په څه ډول سره ښه په ښه ډول سره استعمال کړو. همدارنګه موږ په دې باندې ټینګار کوو چې ټول عمومي خدمات او عامه شتمنۍ لکه اداري مکتبونه، روغتونونه، لارې او ټول د ترانسپورټ وسایل زموږ په غاړه باندې امانت دي، او د هغې حساب زموږ د ټولو سره کیږي، نو په هغې باندې باید لوبې ونه شي او یا هم د هغې د له منځه وړلو لپاره هڅه ونه شي او په هیڅ ډول باندې د هغه د فاسدولو او غلط استعمالولو څخه ډډه وشي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. بېله شکه چې د عمومي خدماتو ساتنه او په هغې باندې تیری نه کول د ښېګڼو د لارو څخه ګڼل کیږي او د کامیابۍ یوه لاره ده. همدې لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې خلکو ته زیان نه رسول خپله د ایمان یوه برخه ده او د صدقاتو یو ډول دی او د جنت ته د داخلېدو لامل دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د ایمان څو اویا برخې دي او یا هم څو شپېته غوره پکې لا اله الا الله دی، او ادنا پکې دا دی چې د لارې څخه زیانمن شی لرې کړي. موږ ټول دې ته اړتیا لرو چې د عمومي خدماتو اهمیت باندې ځان پوه کړو او د هغې ساتنه وکړو، دا د لارې څخه چې دینی هیوادنۍ مسؤلیت ادا کړو تر څو د هیواد د هغه شتمنیو ساتنه وشي او د هغې د پرمختګ لپاره کار وکړو. لکه چې الله جل جلاله فرمایي فمن اتقا واصلح فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون، نو څوک چې له سرغړونې څخه ډډه وکړي او خپله کړنچاره سمه کړي د هغو لپاره څو برابره کړاوونه نشته. الله جل جلاله دې مصر او د نړۍ د ټولو هیوادونو ساتنه وکړي.